تاسو له اهم خبر درکو جنوبی وزیرستان کې د نادرا سټاف لکمیل عمله مقامی خلکو ته د شناختی کارت جوړولو کې ستونزې پیښېدي. د سیمې د خلکو وینا ده چې د وزیرستان آبادی زیاته ده او په سیمه کې د نادرا صرف یو دفتر موجود دی. سیمې خلکو ویلي دي چې په دې دفتر کې د سټاف کمی له امله هره ورځ د خلکو لوی لوی قطارونه لګېدلي وي. تفصیل معلومو د خپل همکار نور علي وزیر نه. جی نور علي وزیر، تفصیلات راکړئ په دې اړه. جی بالکل، نور قبایلی ضلع جنوبی وزیرستان چې کومه سیمه ده، دا لوی سیمه ده، په دې کې په لکونو خلک چې کوم دي هغه اوسي. خو دا بده مرغه د جنوبی وزیرستان چې کوم نادره دفتر دی هغې مخې ته روزانه بنیاد باندې په سلګونو خلکو قطارونه چې کوم دي هغه جوړ شوي دي. د سیمو خلکو دپاره د نادرا دفتر چې کوم دی دلته یو لوی مشکلات جوړ شوی دی. د نادرا دفتر کې د سیمې خلکو په وینا چې کوم سټاف دی هغې کموالی دی، ورسره چې کوم نور د نادرا واړه واړه دفترونه دي تحصیل وایي هغه هم نه دي جوړ شوي. نو دغې له امله چې کوم د اجتماعیز خلک دي هغه یو شمېر مشکلات لري. دوی روزانه بنیاد د نادرې دفتر مخې ته راګرومي دلته او بیا هم واپس ځي. شناختي کارت جوړولو کې دوی ته لوی ستونزه رامخې ته شوې ده. د سیمو خلکو بار بار په دې اکله باندې احتجاجونه هم کړي دي او چې کوم حکومتي چارواکي دي هم خبر کړي دي، خو بیا هم څوک دې بنیادي ایشو ته پاملرنه نه کوي. په دې اکله باندې مونږ چې کله هم د نادرا دفتر مانیجر چې کوم دی هغې سره هم خبرې وشوې. دوی ته هم وویل چې واقعي چې کومه ستونزه ده کوم دلته خلک دي هغه ګڼ شمېر روزانه بنیاد باندې راځي، خو دلته د نادرا سټاف چې کوم دی هغه هم کموالی دی. ورسره چې کوم د نادرې دفترونه دي وزیرستان کې د هغه یو چې کوم مرکزي دفتر دی هغه جوړ شوی دی، نور د نادرې دفترونه دلته نشته. نو دوی په دې باندې وویل چې مونږ په دې باندې چې کوم خپل افسران دي مشران دي هغه هم خبر کړي دي، خو بیا هم په دې اکله باندې چا هم دې بنیادي ایشو ته پاملرنه نه کړي. مونږ که ګورو دلته په وزیرستان کې چې کوم د نادرې دفتر دی په دې باندې روزانه بنیاد باندې په سلګونو خلک راځي چې کوم شکای انګور اډا تیارزه سپین تنایي کړیکوټ نورې سیمې خلک چې هغه راځي دلته. ورسره دلته که مونږ ګورو میل میل فیمیل دواړو ته چې کوم مشکلات دي دلته چې کوم د زنانه دپاره دوی د ورځ ټاکلې ده نادرې دفتر کې صرف د جمعې ورځ ده. جمعې په ورځ باندې زنانه راځي هغه ته شناختي کارت جوړولی شي. نور چې کومې ورځې دي هغه د عام خلکو دپاره دوی ټاکلې دي. خو بیا هم دلته که مونږ ګورو د نادرې دفتر مخې ته روزانه بنیاد باندې په سلګونو خلک چې کوم دي په قطارونو کې ولاړ وي په دې کې دوی ته غټ مشکلات وي. څوک پس دلته شناختي کارت جوړوي، څوک چې شناختي کارت کوم ایکسپایر وي هغه دوه بوره مقصد جوړوي. دلته که مونږ ګورو د نادرې دفتر کې د خلکو چې کوم بنیادي ایشو ده هغه دا ده چې دوی وایي چې دلته د سټاف کموالی دی، سټاف نشته، ورسره چې کوم نادرې دفترونه دي هغه هم زیات نه دي. دوی د غوښتنه کوي د حکومتي چارواکي نه د ذمهدار خلکو نه چې باید دلته په وزیرستان کې په د نادرې چې کوم دفترونه دي هغه نور جوړ شي او چې کوم د مرکزي د نادرې دفتر دی په دې کې چې کوم سټاف دی پاک زیاتوالی راشي چې کوم بوتونه دي هغه هم نور هم ورته جوړ شي. نو بیا به د سیمې خلکو چې کوم صحیح ډیر مننه نور علي وزیر تفصیلاتو لپاره. نور علي وزیر خبرولو جنوبی وزیرستان کې د نادرا سټاف کمی له امله مقامی خلکو ته مشکلات پیښ دي.